په دې وی کې به زمونږ فوکس چې کوم دی هغه په ډیټا بریچز باندې او موږ به څنګه د هغې نه ځان بچ کوو. دنیا شي کمپنیان دي په انټرنیټ باندې چې هغه ډیټا بریچز کیږي او د خلکو critical information چې کوم دی یا personal information چې کوم دی هغه لیکيږي په ډارک ویب باندې بیا اویلیبل بیا criminal چې کوم دی هغه خرڅي او د خلکو information چې کوم دی هغه لارشي ایکسپوز شي. د دې لپاره د سکیورټي څه ضرورت دی او موږ سچل وکړو چې دا موږ خپل بچو. یو خدای چې بس موږ خپل انفارمیشن کمپنیان لور کو چې کمپنیان چې کوم دی هغه چې ډیټا بریچز تاغو شي جو شی بیا ټول خراب کیږي چې هغه موږ زموږ په کنټرول کې هغه نه خو چې څه زموږ په کنټرول کې دی هغه په دوه طریقه باندې پروټیکټ کیږي. یو دا چې تو کله هم د سی ویب سټ یا ست اکسس کې یا انفارمیشن د نکه مطلب کریډټ کارت نمبر شو یا د خپل شناختی کارت نمبر شو یا پاسپورت نمبر شو یا د دې کریټیکل انفارمیشن دي چې هغه ته ډیر ضرورت دي هغه د وی پی ان په تھرو باندې استعمالوي. ځکه چې وی پی ان استعمالوي نو هغه کریمینل چې دی هغه ته پته نه لګي او په کلیر ټیکس کې دا مصیبت چې کله تاسو یو ډایرکټ په ویب براوزر باندې انفارمیشن انټر کوئ بینک اکاونټ لاګین کوئ یا د بل کریټیکل انفارمیشن دی نادرا ویب سټ شو نو هغه کتل د ټروجن یا څه شي مطلب د کی سټروک یا ټروجن چې دی هغه انسټال شي په براوزر باندې څه انفارمیشن چې کوم دی هغه ټول کریمینل ته بیا فورورډ کیږي. د دې لپاره دا وی پی ان چې کوم دی دا ډیر زیات لازمي دی. بل دا چې انټي وایرس شو انټي وایرس ډیر زیات لازمي دی ځکه چې انټي وایرس مطلب دا دی یو ویکسین ونه کړي دا کرونا د نبدي کې مطلب دی چې تاسو ویکسین وکړئ خلک بچ کیږي کنه دا مطلب وایرس نه خوريږي یا فلو شاټ شو نه نور شاټونه شو چې هغه مطلب وجود کې ویکسین چې هغه لګول پروټیکشن ورکړي. دغه شان دي دا ویکسین چې دی دا د کمپیوټر لپاره د انټي وایرس چې کوم دی دا خبره ځکه چې کله انټي وایرس انسټال نو دا اخوا دی خو انفارمیشن چې دی یا د سی یو کریمینل اکټیویټی چې هغه بلاک کوي ټریفیک چې کوم دی هغه بلاک کوي دلا نو انټي وایرس ډیر لازمي دی. نن سبا پوینټ اف سیلز یا د سی کریډټ کارت کمپنی چې دنیا شي کمپنیان دي چې دا انفارمیشن دا غونه لیکيږي سنه سچل کی خامخه یا خو دا غو پاسورډ ډیر زیات وی کی یا خو دا غو نتورکینګ چې دی هغه ډیر وی کی یا د سی چې کې دی شي باغ کې روغ امپلوي څنګه چې موږ یو دوه هفته مخکې د نیویارک پوسټ خبر وکړه روغ امپلوي مطلب دا چې یو امپلوي هغه خوشاله نه هغه انفارمیشن لیکي د کمپنۍ نقصان وکي نو دغه شان چې نشته هغه لپاره نالج بیس چې دی هغه ډیر لازمي. خو تاسو د پرسنل کمپیوټر لپاره د پرسنل آیفون د پرسنل فون لپاره خبره ده چې تاسو وی پی ان استعمالوي او انټي وایرس چې کوم دی هغه استعمالوي او بل دا چې ګورو په فیسبوک یا په سوشل میډیا باندې خپل شناختی کارت او خپل د سي د کور انفارمیشن یا د خپل غټ انفارمیشن چې کوم دی هغه ضرورت نشتی. نن سبا ګورو د رشیا جنگ دی د یوکرين سره په دې کې دا ټول سایبر وار دی سایبر وال په دې چې بای التا وس قسم اٹیکس چې کوم دی هغه استعمالوي او هغه په ترو باندې دا ډیجیټل انفارمیشن بوت سایډ چې کوم دی هغه او باسي او هغه بیا مینیپولیټ کوي هغه دا پلان کې کس دا کار کړی دی پلان کې دا کار کړی ځکه چې ډیجیټل فینګرپرینټ دی هغه خلکو د خي مخکې په فزیکل ډاکومېنټس او بچا چل وکړو چې ډاکومېنټ وګزار کوی خلکو بیا دا د کړی دا شي نن سبا خو ډیجیټل ډاکومېنټس دي نو مطلب دی چې یو کس بل چل وکړي چې هغه وي وس فار ایگزامپل یو کس ته هغه د کمپیوټر هک یا علاقه ستوي دا فواد باچا کړی نو هغه دای چې د بیا په بل ټربل کې راوړي نو اخر ورسته پته لګي خو د خلکو ټایم چې دی په دې پدرو باندې خرابېږي نو ځکه خپل انلاین سکیورټي چې دا هغه سیریس والی او هغه پدرو باندې تاسو مطلب هډیک پمپ تاسو بچي او تاسو خپل پرسنل انفارمیشن چې کوم دی هغه به هم بچي او په ځای باندې پاتې شي.